السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ جل جلالہ دی وکړي چې روغ جوړ او د صحت جامې مو پر تن وي. زه نصرت الله تاسو ته درانه حضور ته د پښتو ټیپس چینل له لارې وروسته له یو څه وخت ته له یوې نوې ویډیو سره حاضر شوی. په دې ویډیو کې به زه هغه سافټویرونه تاسو ته تشریح کړم چې د هر یوټیوبر لپاره ضروری دي. مخکې له دې نه چې اصلي موضوع ته راسم، که چیرې تاسو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د زنګ بټن فعال کړئ تر څو ټولې ویډیوګانې تر تاسو پورې در ورسیږي. نو راځم اصلي موضوع ته. هغه درې سافټویرونه چې د هر یوټیوبر لپاره ضروری دي. په لومړي سر کې د ویډیو ایډیټر ده. آیا تاسو کوم یو ویډیو ایډیټر استعمالوئ؟ یعنی هغه کوم سافټویر استعمالوئ چې تاسو خپل ویډیو پکې جوړوئ؟ یعنی څه خصوصیات باید ولري؟ لومړی باید واټر مارک ولري. کله چې تاسو خپل ویډیو جوړوئ، باید د ویډیو په کوم یو کونج کې د هغه ویډیو ایډیټر نوم نوی لیکل سوی، او تاسو وکولی سئ په لنډ وخت کې په ښه کوالټۍ سره ویډیو جوړه کړئ. نو چې هغه ده کاین ماسټر. کاین ماسټر ویډیو ایډیټر څه ده؟ په دې کې تاسو کولی سئ خپله ویډیو په ډېرې آسانۍ او ښه کوالټۍ سره جوړ کړئ. نو د دې ټولو درې واړو سافټویرونو لینکونه د همدې ویډیو په ډسکریپشن کې موجود دي. دوهم چې ده انزورګر پروګرام ده، چې په هغه کې تاسو پوسټر، تمبینیل د خپلې ویډیو لپاره تاسو کولی سئ مناسب تمبینیل جوړ کړئ او د مخې پوسټر جوړ کړئ. کولی سئ بنرونه پکې جوړ کړئ. مختلف پونټونه پکې کاریږي. هغه پیکسل لپ سافټویر ده. پیکسل لپ سافټویر کې تاسو کولی سئ خپل عکسونه او پوسټرونه او د ویډیو لپاره تمبینیال جوړ کړئ. چې د دې سافټویر لینک هم د همدې ویډیو په ډسکریپشن کې موجود ده. دریم چې ده، ډیری ملګري له ما نه پوښتنه کوي چې تاسو ته د عکسونو کومه قانوني منبع کاروي. نو زه به هغه سافټویر تاسو ته په لینک کې درکړم چې په هغه کې زه غواړم نن کاپی رایټ یا نو کاپی رایټ عکسونه پکې پیدا کولی سم د خپلو ویډیوګانو لپاره. هغه چې ده پینټرست په نامه ده، چې د همدې ویډیو په ډسکریپشن کې د دې لینک هم موجود ده. تاسو کولی سئ په دې لینک باندې کلیک وکړئ او مستقیماً دا درې واړه سافټویرونه را ډاونلوډ کړئ. خو په لومړی کاین ماسټر بدون له واټر مارک نه، د دې په اړه زه راتلونکي کې ویډیو جوړوم، د هغه لینک هم د همدې ډسکریپشن کې اچوم چې موږ څنګه کولی سو نو واټر مارک یا بدون له واټر مارک نه کاین ماسټر را ډاونلوډ کړو. نو په پینټرست کې تاسو لومړی یو اکاونټ جوړوئ. په هغه اکاونټ کې بیا تاسو کولی سئ خپل عکسونه اپلوډ کړئ او نور عکسونه هم ډاونلوډ کړئ. تاسو کولی سئ د سرچ له لارې خپل مطلوب عکسونه را ډاونلوډ کړئ. نو ویډیو تر همدې ځایه وه. تر بلې ویډیو مو په لویو بخون کې خدای سپارم.